السلام علیکم قدرمن لیدونکو هیله مند يم چې روغ جوړ بایست او د صحت جامې به مو هم پرتن وي بیا هم د پخلی خپرونه پیل شوه زه اوسیه مزه ستاسو په درانه چوپړ کې سم تر څنګ زما ډېر ګران او خوږ همکار هم چنان زما تر څنګ د حشمت جان استړم شو په خیر اغلی مهربانی من به نوبه خود سلام های تقدیم میکنم خدا کنه جور و سلامت باشید و شما رو خوش آمدید میگم به برنامه خودتان یا به برنامه مورد علاقه خودتان برنامه پخلی ریخه حشمت دا براتوی چنن پخپران کې سغړی پخه کې د لازمتو کې او هم درنګ نومي هم وخت تر سوغه د کسان چې غوړی لست بخلی نو هغه هم وشي کول چې دا اړین تو کې ځانته ولیکي بله امروز خاصم کې غذای هم ته خوب تند آماده بسازیم یعنی چکن چیلی درای خب مواد لازمه را میبینیم تخم آرد کانفراو سینه مرغ مرچ تازه همچنان روغن مومن دیخه حشمت پویگه لنه کمر غنن هم بخبرانه که بیا میل ملرو بخبرانه که راسر میلوه ده قندز بخانه ولی و مرصفه سرمشا و بخیر اغلی خانه سلام تاسو تا استاسو دیر و درنو لیدونکو او اوریدونکو تا او مننه کم دستاسو ده تلویزیون د مسلمانان چې نن دغه خپل برنامه تم دعوت کړ ډیر زه تمنه نه صفه سه په بل کې راته دا وای چې کوم خور مو ډیر زه خوخیږي خزه خو اصلا د شمال مونږ یو خاص غذا لرو چې هغه ته قابلیت پلو وي د شمال مشهوره غذا ده نو زیات زما خوخیږي اگر چې وزن ته خنه ده سړی وزن چې کموي باید وی نخوري ولی زمونږ د شمال خلک چې پلاو نه وي نو بیا په هغه استرخان کې یعنی هیڅ لکه هیڅ غذا چې نه وي رښتیا هم نو زما په نظر د سرخان خایست ټوله مغه پلاو باندې اوسیږي او ډیری کسان کړ چې هر څومره غوښه یا نور توکي ورسره مغه په سرخان په سر موجود اوسیږي خو که چیرې ورځې هم قابل پلاو نه اوسیږي خو هغه د سرخان بیانه خوښوي ډېر زیات صافی صاحب ډیری کسان چې موقفونه ډېر لوړ وي نو بیا هغه کور کې شاید لږ څه کار ډېر وکړي تاسو څنګه کار کوئ که نه کوئ یا هم تاسو نه څوک غوښتنه کوئ چې کور کې کار وکوئ خب موږ خو زه خو د محصلي په دوره کې مسافر وم او خپله مې هر څه باید پخلی کړی وی نو په پخلی کې هیڅ ستونزه نه لرم خصوصا قابلی پلاو چې د مزار د قابلی پلاو په دوه درې قسمه باندې دی یو ته د قابلی پلاو چې د کابل خلک کوي بل واقعي قابلی پلاو دی او بل توردی پلاو یا ترکمنی پلاو ورته وي نو زه په دې درې واړو کې مهارت لرم پخولی شم خو زیات بیا زه دغه ترکمنی پلاو ډیر ښه ځکه چې زه ډیر وخت د یونما کې مې په فاریاب کې کار کوو د فاریاب د یونما د بخش امنیت بخش مسؤول ومن و هلته مې دا پلاو زده کړی دی کور کې هم کله کله د کور سره د ماشومان سره مرسته کوم صفای صاحب بیا به هم تاسو ته راوبګرځو وګورو چې زموږ همکار کوم کارونه تر اوسه پورې ترسره کړي حشمت کېدی سره ته چې کوم کارونه دې ترسره کړي گوشت به این شکل میده کردیم به شکل دراز وقت گوشت به این شکل توته کردیم یک ظرف میگیریم گوشت باید داخل ظرف علاوه کنیم سفیدی تخم باید جدا کنیم به این شکل تخم میگیریم ولی شما اگه سپین تینه بیلوی سفیدیش جدا میکنیم زردیش دور میکنیم دا به ډیر مشکل وي هغې د کسان چې دومره خاص مهارت ونه لري پخلی کولو کې او داسې د هغې سپین یو خواته کې او زیړې بل خواته نه قدر سخت نیست خو سفیدی تخم علاوه میکنیم اگر دغه ضرورت شد فیرن کم علاوه کردیم اگر ضرورت شد زیادتر هم علاوه میکنیم روغن هم موندیم تا که گرم سی گرم شوه بله خو د این مرچ سرخ خنو والی صاحب نه به پختنه کو څنګه تاسو د څه خوړو سره جوړه ده کنه ده هو زه زیاتر وخت تند غذای لکه دغه دال چې په مرچک کې پخیږي دا زیاتره خورم خو لکه څنګه چې اشپز ویلې حشمت خان دا غذا چې څوک چې د معدې تکلیف ولري تیزاب و تکلیف ولري نو بیا ډېر تند غذا ورته نسکي
طبعا والی صاحب د کور مشران کله چې په کور کې اوسیږي د هغوی د خوړو ذوق لږ څه متفاوت غوندې اوسیږي. ستاسو کورنۍ تر کومه حده پورې ستاسو دغه ذوق په نظر کې نیولی ده او کوم خواړه مو چې خوښیږي درته تیاروي؟ زه زیات د کورنۍ سره زما زیاته لانجه په دې کې چې غوړ باید زیات استفاده نه شي په غذا کې، او دیګ باید دومره پوخ شي چې تر هغه ضرورت لپاره وي. خو اکثر از مونږ کور کې دغه دوه شی په نظر کې نه نیول کیږي. زما زیاته هڅه همدا وي چې دوی دا هغه وکړي. اوس په نور ملکونو کې دا غوړ حتی چې د مونږ تاسې کوم سیستم باندې استفاده کوو دا مطلقا استفاده یې بنده ده. هغوی د سپری په شکل باندې په دیګونو کې استعمالوي، او زیاتره وخت دغه کباب او هغه غذای خوري چې غوړ پکې نه وي استفاده شوی. نو غوړ ته یو حده پورې ښه دی، ولې د حد نه زیات دی بیا بدن ته مضر دی. نو تاسو د غوړو د مصرف څخه ډارېږي یا هم صحت نه لپاره ډارېږي؟ صحت لپاره مصرف خو د دې دومره زیات مصرف نه وي، ولې صحت لپاره به وي؟ نه، خو مصرف هم دغه اسراف ښه نه دی، لکه اکثره وخت کې غذا پاتې شي او هغه بیا پلاستیک کیس ته واچول شي دا ګناه ده. دام ښه نه دی، ولې هغه خدای پاک ویلي چې وکولو وشربو ولا تصرفو، وخورئ وڅکئ خو اسراف مه کوئ. نو همدا حد دی چې سړی باید که هر څه په تعادل په نظر کې ونیسي، یا هم به صحت ته ښه وي، یا هم به جیب ته ښه وي، اقتصاد ته به فایده وي. نو په دې خاطر زما هڅه دا ده چې فامیل همدغسې تروي. صفای صاحب، تاسو مخکې ماته وویل چې زه پخلی کې ډېر زیات تکړه یم، اوس به بیا هم ستاسو پخلی دلته موږ وازموئ چې څنګه ده. حشمت صاحب، به کوم کارونو کې مرسته وکوئ؟ حشمت ورور چې په هر کار کې ما نه مرسته غواړي ورته را آماده یم. که مالګې په اچولو کې وایي مالګه زه ډېر ښه تناسب یې پېژنم. صفای صاحب، خیر که مرسته هم تانه ونه غوښتله، نو تاسو کولی شئ هغوی ته نظریات خپل ورکوئ، مست مشورې ورته ورکوئ تر څو کوم کارونه کوي، ځکه زه پوهیږم چې حشمت هېڅ وخت د مېلمنو څخه کار نه اخلي. حشمت ورور نه، یو وخت دا ده چې که غوړ راشم، که غوړ ډېر سره شي، نو د دې خواله دا ده چې دغه چرګ چې کوم پکې اچول کېږي غوړو کې دی بیا نه جذبوي. سور ډېر سره غوړ چرګ دننه په غوښه کې نه جذبېږي، او چرګ پخوي او کله چې خوري نو ته فکر کوي چې دا په غوړو کې نه دی پخ شوی. نو حشمت، ته کوم کارونو ته ضرورت لرې تر څو یو کس تا سره پیدا شي او مرسته درسره وکړي؟ نو صفای صاحب، ستا تر څنګ ولاړ ده او تا سره به کومک وکړي؟ صفای باندې کار خو نه کوو. صفای صاحب صرف کم نظر چې ولري بس هغه نظر موږ سره شریک کړي. خو دغه رقم دا په غوړو کې اچو تر څو چې دا سره شي. صفای صاحب، تاسو هم کولی شئ خپل مهارت د حشمت ته ښکاره کړئ تر څو ټول کسان پوه شي. سنرال هم ټول په مجموع کې لیاقت خپله خاص لري په پخلی کې. نو نظریات تاسو ورکولی شئ؟ حشمت ورور، ماشاءالله دومره وارد دی چې هغه طرز د چرګ او د غوښې اچولو په غوړو کې دومره په یو ستاندارد باندې واچول چې هیڅ نوه غوړ ګوره تېنه هغه نه کوي او خو دې خوا نه ولځي. نو زه نه پوهېږم چې حشمت ورور دغه مسالې کوم نوه مسالې استعمال کړي دي، او دغه غوښه مخکې د اخته ته ضرورت لري که نه. هو، افتخ ته خو ضرورت لري. افته که اگه پی که اچو یواز سپینه، یعنی جره نه، بل سرم مرچ ارچو لکه گشنی چی دنیا پودر ارتا چو، او بل کانفراون مورا. صفای صاحب، ډېر لرې ودرېدل استئ، غوړو نه ډارېږي که څنګه خبره؟ نه نه نه، نږدې یم. ما وویل چې شاید غوړې نه ډارسئ. د یو خبره بل ډیر مهمه ده، حشمت ورور به نه پوهېږي ما سره موافق وي که نه. په دې دغسې سره کړې غذاګانو کې تر ټولو هغه مهم عنصر یې دا ده چې ته څنګه کولی شې هغه ښه اخته کړې. څومره چې دغه غذا په ښه شکل اخته شي او ښه مواد پکې وکارول شي، هماغه نه دا غذا به مزه داره وي. او غوړو ته ډېر متوجه شي چې غوړ په یو عالي اندازه باندې سره وي چې دا غوړ بیا دا غوښه جذب نه کړي. راځئ صافی صاحب، تاسو خپل دې ته چې کالي مو غوړ نه شي، زموږ خو همدا سرکار د حشمت سره هره ورځ پخلی کې درېږم تر څو
سم لکس پخلی زده کم یا هم دیده سر لکس براستو کم صافی صاحب که چیرې ستاسو څو دوستان یو ځای سي سره او تفریح ته لاړ سي نو تاسو به کوم خواړه ځان لپاره پخه کړئ؟ ښه، په تفریح کې معمولا دوه غذایې ډېرې مؤثرې دي او ډېر اسانه دي او ښې دي. یو دا چې کباب دی، کباب چې چیره مخکې د مخې ناخته کې دا زیات ځای نه نیسي او زیات ملحوظات نه لري. سیخ دی، کورۍ ده، او هغه کباب یو څو زبان اسان ده پخولی او ټول یې په شوق باندې ورته پکه وهلی شي. او بلم شوروا ده چې شوروا به خواله ده چې کچیر ملګری زیات شي په عین وخت کې نو ته کوی شي چې لږ زره تعداد هغه زیات کې او په فکر ډیره کې او دوستان لپاره کافی سي. دا باندې شوروا یو ښه خاصیت چې دا هغه هم ده د انسان پرده کوي کوم میلمانه ډیر څه لږ څه په کې ډیره کا نو بیا هغه شوروا به د ټول لپاره بسنه وکي. نو اوس به وګورو چې عشمت خپل څه کوي او نږدې نه بلک څه هم سره خبر وکم. عشمت دا غوخه خاص را کو دا چې سراسو بل ساس می مرته جوړ کړی دا چې شین مرچ می اچولې دا او چيلي ساس می اچولې دا لک سویا ساس می اچولې دا لکه اسمت فکر کوم ته دې خړو په خپل لک ستوزمن دي که څنګه او دې ساس کې دې غوړی اچول دي کوبې نه غوړی می اچولې او په خپل څنګه دې اسانه دي که سخت زبل اکسلری ودرې چې ما کې دې غوړی دا ونه سي یعنی ډېر اسانه ده په خپل او سوک تاریخ سره جوړه ده یعنی د میډا ستون زنه لري هغه کوي چې دا رقم ډېر په اسانه طریقه جوړه کړي. اشمه زبه می خپل جته لاړه سم زکه چې دا د نن ورځې خواړه نن هم لږ خطرناک او کندي زنه غړم چې نن بیا ورسې دیګم صفای سپتا سے بارته دا وای چې کله عمل مسیات تاسو دی حالت کوم خوړ ستاسو په ګړو نو وسیږي بیا څه کوي حالت ما عمل مسیات ته پریده یا هم گزاره کوي ما خوړ سره نه اصلا وس خو د کابل خلک د افغانستان خلک په پخوانه میلمه پالو ولې وس د میلمه پالنه باغه ستاندارډونه باندې وسوارت شي غذا نورماله غذا څلور بخش لري چې اول بخش سوپ دی چې باید غنوشیان شي او بیا ورسته سلات دی سلات نه ورسته غذا ده او د غذا نه ورسته خواږه یا هغه چورته دسر چورته دا دي نو معمولا دا ارزته چې سړی زی دا غذاګانې پکېږي او سوپ یو شای دی چې ډېر سړی اسوده ساتي او ټول انرژي پکېږي. وبخې صفای صاحب که چیرې یو کس ډنګر اوسېږي ما غوندې نو که هغه بیا سوپ وخوري څنګه به سي؟ والا اوس خو چې داسې دی چې جمعکانو ته ډنګري ډېره رواج ده غواړي چې ډنګر اوسېږي نو زه فکر نه کوم چې تاسو به داسې غذا وخورئ چې اندامم خراب شي نو دې خاطر اکثره خلک اوس کوشش کوي خصوصا نجونې چې دغه غذا وخوري چې هغه اندام خراب نشي او دا ډیره زیاته ګټه هم کوي هغه د کسان ته چې رژیم نسی ځکه چې سوب کله سګو خوري نو هغه مړوي نو ورسته لاغنه بیا ډوړی ته زړه نه کیږي. او بالکل ټول غذا ټول کالوریان پکشته دي یعنی هغه د چې د ټول هر سنه جوړ شوی هر مواد پکشته ډیره زیاته مننه صفای سبوز بګور سه اشمت سکوي او د بهرني خوړو پاکل به هم تاسو نه بیا پښتنه ولرم اشمت کې دې سره توې سدو کول وخه خو جوړه سو ما اوس به خپل ساس به جوړ کوم. اشمت دا غوخه هم د پکوړې شکل ځان ته خسته او دا غره کوم په پکوړا غوندې جوړیږي بیا د ساس ستا ورا چو. اشمت کله سره ته وای چې څومره کاری پاتې ده؟ کارش خو بسیار زیات کم مونده وخت کې چیلی ساس انداختیم در روغن امروش سویا ساس هم مندازیم و مقدار کم نمک هم مندازیم به خاطر که وقتی گوشت جور کردیم در او نمک ننداخته بودیم در این نمک کم مندازیم بسیار کم یعنی که شور نشن یعنی در حدود نیم قاشق و وقتی که میبینیم که وقتی که در بالای روغن مدادیم که میبینیم که اگر خود سخت میکنه یا سرخ میشه باز مقدار کم هم علاوه میتونیم داشت که هم ساس ما باید وقتی که جوش میخورن زیاد خوش نشه باز او دم دست خود میمونیم به اون کلکسی که دغسی پیدیم که زیاد سخت نشه بله حالا ساس آماده است حالا این گوشت هایی که آماده ساخته ایم یک دانه در داخل ساس مندازیم بخواه اشمت ولی سر تاس برای تو چی تا بنن هم پخپران که مگر تاس تا بحرانی خواهده چمتی کو تاس سنگ سی بحرانی خواهده سرکم خواهده با بحر که خواهده ما مخکې لکه څنګه چې ویلې اوس دغه د خوړو
شکل بیخی تغییر شوی دی هغه مواد په هغه سقلت سره چې خو خوړه تیارېدل وس په شکل نه دی زیات کوشش کیږي چې خوړه لایت وي او بدن ته دومره ضرر ونه لري کالوریان لږ زره کم وي زما زیات چې خوښیږي د یو چینایي غذا ده په نامه د هاټ پاټ یا ګرم لوښی دا ډېره جالبه غذا ده چې دوی غوښه د پیاز د پوست په شان باندې نری کوي او بیا هلته جوش اوبه چې لاندې اور ورته بل وي په میز په سر یې ږدي بیا دغه غوښه یو دوه ثانیې لپاره هلته کته کوي په دې جوش اوبو کې هغه پخیږي بیا د مختلفو چکنیانو سره دا خوري او هغې سره بیا خاصې ترکاریان هم لري چې هغه هم په همدغه جوش اوبو کې کته کوي او بیا یې خوري او دا غذا نو ډېر مطلقا صحي غذا په دې ده چې هغه غوښه دومره دی نری کوي چې هغې کې چې هغه کوم رګونه د چربیانو وي د وازګې وي هغه په دغه جوش اوبو کې اتومات له منځه ځي او دا غوښه مطلقا یعنی بدون د چربی نه پاتې کیږي او دا بیا نه شي غوړي خو به هم پکې نه استعمالوي غوړي هیڅ پکې استعمالوي جوش اوبو کې او هغه خوند دی اما چکنیانو په ذریعه باندې دا خوندور ساتي صفای صاحب تاسو برا ته چې په کور کې د چا د لاس پخلی مونږ زیات خوښیږي او خوند درکوي په کور کې خو چې رښتیا وایم ډیر وخت نه زه په مسافرت وم او بل دغه چې ما واده وکړه بیا کور کې زیات اوسېدلی یم نو بیا د خپلې کډې هغه مې ډېر خوښېږي د ماشومانو مور چې هغه چون ما سره زیات وخت اوسېده زما په هغه تبه باندې پوهېږي چې زه څه کوم نوه خواړه خوښوم صافی صاحب ډېری کسان وایي چې د نرانو په لاس کې یو رقم بیل خوند اوسېږي کله چې دوی پخلی کوي د ده وجه به څه وي او دلیل یې څه ده چې د دوی لاس کې ډېر زیات خوند ده آیا ډېر وخت پخلی نه کوي یا هم کوم خاص برکت دی دوی لاسونو کې ښه که چېرې تاریخ ته وګورو بیا دغه برعکس دی ځکه چې پخوا دغه کر کیله او د دې خوړو تولید هم د زنانو په لاس کې وو او پخلی هم د زنانو په لاس کې وو ځکه هغوی خپله دا تولیدول لکه غنم به یې خپله کرل دا به یې لاسته راوړل بیا به دوی پخپله پخول خو اوس چې کله دغه عصري غذاګانې راوتي دي مختلف غذاګانې راوتي دي دا کې بیا د نارینه وو رول ډېر زیات دی ځکه چې اوس اصلا اشپزي کلاسیک نه ده اشپزي خپله یو فن دی یو ډیسپلین دی چې په پانتونونو کې لوستل کیږي نو دې خاطر زیاتر بیا په دې کې اشپزان وي بیا اشپزان ته نه پوهېږم چې د اشمت ورور دغه د اشپزي رتبه یې څه شی ده دوه ستاره درې ستاره او څلور پنځه ستاره اخري اشپزي تا د ستانډرډ نه مچت کړی دی نو دا خو ډېر ښه دی نو دا چې شپږ ستاره اشپز تاسو لري ډېر ښه خو ما یې غذا ته اوسه نه ده خوړلی اوس به تاسو ته هم پته ولګېږي چې زما ستاروالکول موږ وخورو بیا به پوه شو چې دا شپږ ستارې ته اوسه راسي زمونږ د حکومت په شان کومه سفارشي کار دې کړی او که نه نه انشاءالله چې تاسو به هم ترنه خوند واخلئ حشمته څنګه خبره ده تر کومه د هده پورې پخلی سوی ده غذا خو اماده ده صرف اوس گاز می بند کړی اوس کاپ می جوړ کړی ده حشمت هم خپل خواړه راوړل چې د ده خوند به څه ډول وي حشمت اوس ستاسو تعریف فعلا په خطر کې دي چې څنګه ګوري د ده خوند والله دا خو د شکل نه خو ډېر ښه ښکارېږي حشمت اوس ته به راته ده وایي چې د ده وجه څه ده چې دا باید دومره ډېر ترخه پاخه سي دا دغه رقم یو خواړه ده څوک چې تریخ ډېر خوري دغه رقم خواړه جوړولی سي خپل ځان ته جوړ کړي یعنی هر څوک چې یو رقم غذا باید جوړ نه کړي یو رقم یعنی هر غذا خپله یو نوعیت لري او هر شی هر رقم غذا مونږ تاسو جوړولی سو خو تریخ هم جوړولی سو یعنی خوږه هم جوړولی سو خو تریخ دې د خاطر ده چې څوک چې تریخ خوري هغه دغه رقم غذا به ځان ته جوړ کړي مهارت نه کار اخیستی ډېره مننه ډېر زیاته مننه صفای صاحب تاسو نه هم او حشمت ته نه هم ډېره زیاته مننه سو د کور څخه به هم خوند وګورم چې څنګه به مهرباني درانو دینکو دا ودنه ورځ د پخلی خبرونه چې تاسو ته موراندې کړه هیله من دیم چې سبا مو تینځ کړو وسیږي تر بیا چې تاسو درانه حضور تاسو لري په لوبخون کو خدای مسپرم خدای په من خو وخت لري